या अल्लाह, ते समा तो कोरी हिफाजत की खुदा है समा बची ने कमल अलवी की ओ समा खाउन पने कला रवान की खुदाया या अल्लाह जबादा जन्नत तलाबाद साथी अमीन सुमा अमीन मोरे बाबा बकला कुर्ता राजी बची राबची स्ता बाबा असल की स्ता दा बाबा देर ज्याद कारूने भी बस जका ना वक्त राजी हम मोरे जे बाबा ना वक्त कुर्ता राजी नु देर रोज शुमाली दलिम न दे खबर जवाब زمادہ فنون دا ہیروئن دے روبات دا فلم حقیقت سره تعلق لري او په دې فلم کم از کم 2 کروڑ روپے خرچ راځي او هر اشتیا په دې خوشاله کې بنن یو جشن او په هغه جشن کې با تاسو ټول ما سره شامل دي راځي सबाउनी अरमान में जो दुनिया स्पिन रंग द सबाउनी
شابک دستر گو می خوبنا تخت ما شابک دستر گو می خوبنا تخت ما رکیبان سوزما رمضان سوزما رکیبان سوزما رمضان سوزما تکلیف کی نشے ملی دی زبا تکلیف کی نیما نیما زبا تکلیف کی دا بیلکل ٹک تاکی وارشتیا دارا دنگا چی زما با ماشومان چی خدی اخویو تو شوی دی بچی می اودا دی نو بیا زرس دا پارا ویخی ما زبان بودا شوی ما چل تا روان شوی روڈے نا خوری سو تا روڈے خوڑا دینا نا
مارو ټینه د خړلې ستاسو انتظار می کو बच्चू मोर चिजिस्ता इंतजार हूं नकम ने सोक बदी कही जमा इंतजार को दे जिया असे अल्लाह जमा खजे जमा दा बच्चो मोरे जमा खजे जमा दा बच्चो मोर सा ब्याह जमा मोर बच्चो पता निश्ता ته نشته چې ته کوم لو فرحان خلکو سره کې نه پاسي خوش آمد گیرو بدا سے جال کے راگیر شوے دے چی یو رز بولا کچکول پلاس کے ور گئی او خیرات تبا کی نہیں زما دا ترزوے آخر دا پلار نکنو مشرمائی نو علب منی کی نو تا یولی نکوی نائکا آخر ستا ترزوے دے ستا وینا دا او بل ستا خورا کئی ور سرا ناستا دا دیر زن میں پوئی کو آدھ سپی لکے دا ننی غیر د کرونو روپو جائیداد پاغ چینه تو نو تا خپل کور ښکاری نو تا خپل خزه ښکاری او نو سره د اولاد غم شته سترګې پې پټې دي او چې سترګې وغړېږي که نه نو هېڅ هم پاتې نه چلی
ستا په سر درد وینو زما په دل زور کما نه او په سر می درد نه ده دا چیرې راکا ګورمنې ته فراشه مړې ته فراشه شرابی دا بدن یو یو بیختی ودری جب ای بیقابو شی دا مشر کشر تمیز تی ختم شی دا دی دنیا پروانه کئی خپل دنیا کی مست گرزی دا شپی بدماشی او دا روز سپین باز گرزی خوان دارا تو وی چی ای اما شمان چرت دی چی او نظر خلو گوانا جناب دا سهر وقتی ندی دا خوب غرمه ده ته چې د شپې نه وخته کور ته راشې نو هغوی اوده شوي وي او چې سهر نه وخته راپاسې نو هغوی سکول ته تللي وي ښه نو هغو سکول ته تللي دي او هغوی سکول ته تللي که لږ انتظار دې ورته وکړو نو هغوی به راشي اوبه وینې زه د هغوی انتظار نه شم کولی نن زما دې نوې فلم شوټینګ دی او ټول خلک په زما انتظار کوي او ها بیا خاص کر به دل ربا ډېر زیاته پریشانی او زما لارې ته وګوري دا دا دل ربا سوتا زما د فلمونو ربن سومره چې نوم کولې دې هغه نه زیاته هغه خسته ده ته په کوم سوچونو کې لاړې مالا جا میرا والا ٹیم نا وقت دے شوٹنگ بشروع شوئے ٹور خلق پا زمان انتظار کئی جی یہ وہ خز بد خزم نشی برداشت ہو جائے تو بخوری تو دلال پری جنے دلال پری دلال پری جنے دلال پری سنگار شوی قدرتی جنے دلال پری جنے دلال پری دلال پری جنے دلال پری لال پری لال پری لال پری دلال پری جنے دلال پری بے شک کھلی اماں ہر چمن لی اماں وے بے شک کھلی اماں ہر چمن لی اماں دیدن میں بالکل روبای دا لاس ہونے وا او سانتے رانیز دیکھا بلی رو راولے او شریف شانی رو راولے چی دل روبا دا لاس نیسی او سانتے نرانیز دیکھے رشا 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 رشا
سبا بل هیرو ته کم سنه ملاویږي ټول خو ډور ته تللی دي او بیا موږ دلې 5000 روپے ایڈوانس هم ورکړی دي دا 5000 روپے ستاسو سر صدقه شو او چې بل ډور نه ملاویږي نو بن کې دا فلم تاسو سکندر خانه لکونو روپے په لګې دي نقصان به وشي لکونو روپے زماله کې درې دي کنه ستاسو ولې په خېټه باندې درد دي د دې روبه لپاره بزا بل فلم شروع کوم तो रविना दसड़ा पापा
गलय उश्वा बोये चे ब्यास पर ले राजीश पड़ी गुलू नए दसे लरागला पयारा प्री वत चिटी रास्तडी यमा दसे लरागला पयारा प्री वता चिटी रास्तडी यमा दसे लरागला उक्रवा करा सरा जिनै पखरा सरा नजर समा बमातई ओ नजर समा बमातई नजर समा बमातई तरकी मीन रे नदी खंदा कवि हुस्न में दनवर पशांगणा कवि तरकी मीन रे नरे खंदा कवि हुस्न में दनवर पशांगणा कवि जंदीप मीना मोहब्बत रसरा राजी टूल बाजार खुशहाल दे खान जी खुसरव जमा बीबी खपदा बोले खपदा खबर दार खान जी चित दी बाजार दहारे बालखानी मखिता नवे नवे गाड़ी वाला दी खो जमा बीबी दावे चे जमुंग बारा खाने मखिता जोर गाड़ी वाले दी बस क्या खबर आ गा राज्य के अंदर बस तारा बारा खाने मखते यो गाड़े ना उरा लस लस गाड़ी वाद रही लस लस गाड़ी खपके का माँ और तेरे खपशे का ना नूला के रस्वार लसे मिस पुमेच बोले जो कि पटेशी अवहार रफ्तार तेरे राखो रही नखान समाधा गाड़ी चाबियां नहीं दे पकार इन कार मखे वो बीबी खान जी बा खफशी उसको खुशहाल है ना खजम जमा बहा सरे जरूरी काम ना ओ कसा सब पकाल माता पर मोबाइल बांधी वे देश तरूरी माता तकली भी लूची जमा गाड़ी पकार दे गोरे बच्ची पैसे गलत नजर मख क्यों गुरी چه غط ماشبین نده نو بیا دلت سل رازی ده سکون پا تلاش که ده کرونون روپو مالک ده خو سکون ور تنشتا بورا دل روبا ده یو خز ازاده او یو خز ده بلی خزی پا در خب ہوئی سکندر زما ده ترسوه ده او ده آغا پا گور که زما خور پا نکاح که ناست او ده آغا ده گل پشان بچی ده دا ټول خبره ته ماته ولیکې دا خبره ته تک کوم
چې تاسو سکندر په کومه لار روان کړی دی هغه لاره د هغه د بربادۍ لاره ده په دغه لار باندې هغه مونږ نه بوزو په خپله روان دي هغه څه ماشوم خو نه دي چې خپل ښه بده به نه پېژني هغه په ښه بد پوهېدو دلته به نه راتلو کرونو روپۍ ستا د لور دپاره بربادې کړلې په هوش کې خبرې کوه هغه هر څه زما دپاره خو نه کوي د خپل نوم جوړولو دپاره کوي او بیا زه یو آرټسټ یم زه خو به د هر چا په فلم کې کار کوم د هر چا فلم کې کار کوه خو د سکندر خان نه غواړه کنه نو سما د خور کور به وران شي نو یاد ساته که سما د خور کور ران شو نو د چا کور به ما بادېدو ته پرېنږدم پریشان شمخکاری پریشان ہوئیم ولی چه سکندر پا یو داخل جارگی را گیر شده ده چه داخل تارونی با بسپنو نجور دی اخو فلاسونو سا پا پلکون هم نشی ماتی ده اس پس کی گیرو را اول چه باغ رات لب نو هر وقت پی دخندر دکا دکا خلاو رات لبا خپل بچو ته به خپل بچو ته به هر وخت همدا وي چې تاسو نه بغیر مې به هر وخت نه تېرېږي خو اوس چې قلم راځي نو داسې ښکاري چې لکه چې زلزله راغله ماشومان ته نه ویرېږي ماته ماته کوټه د ښځې په نظر نه ګوري زه بې وسه یم وروره بې وسه یم چیز کل
دیر صبح میں کریو سکندرہ دیر صبح میں کریو افسوس افسوس چرشتو گو زمال سن تڑی دی دی ترزوے میں کنا اپیا زمان خور پنکا کستا پکور کی ناستا دا लाला गुजार उनकी लाला तू तो दिल तो सला राजी दिलता ता जमा खाऊं दी जमा दे सर सोरी दी तो पता ला सुचे दे خود ہے تو گورا لاشا دلتنا لاشا परेशान आना اچھے دا کمی شیشہ کے پجال کے گیر دے کنا دا غدا پارا دا غینا راوتل دیر گرانا دا ایس گرانا نا دا کہ زمانگ دا خورکے کور رانے گی دا غوی کور بمونا سنگی آباد پاتی شی نیکا کتای نشی پویا ولے کنا نمانگ بے بخپلا جبا پوئی کو دا کار منگ دا والا کا نا پریدیا نا نا تاسو بحیث دا سیار کت نکوئی دا زمون کورنے مسئلہ دا دا وقت انتظار کوئی بابا مال ایسی مروڑا خوب زمان مور ملخا دیکھ راشا شروع دیکھ راشا نا
सिकंदरा तो गुलाले तो पुरुन डेर ज्यादा तबदा जची दशरथ अस्पताल लबुजू खुद एमक चरता चरता ज्यादा नशी ओहो वाकई से दे खुले र ज्यादा तबदा तबदा से कारो के क्या अपन ने आज बिरूर तो बटन फोन के क्या गरश औदा अस्पताल दबुजी और जमा शूटिंग दे जला शूटिंग दे जमा होशवे बशी बची हर से बड़ी किसी سلام عزیز دلم در چمنت بل بلم باغبان به تو میگم سلام بگو بگلم سلام بگو بگلم دزوانی موسم داد دمستی موسم ستاپا دروازه بنده زما دملنگی موسم ستاپا دروازه بنده زما دملنگی موسم ڈاکٹر صاحب زما غلور اغه دې ډېر افسوس سره دا خبره کوم چې سالور هغه کور سره ده تاسو ډېر نا وخت ته سکندرا سکندرا راشه لور دې مړ شواله
بچی سمالوری تاسو یوازې بولې پرې غوسه بچی زه به دم ځان سره بوتلم زه به دم بوتلم کنه تاسو موه خوري تاسو موه سمون دې وړو کې باندې ګلستان یو خستا ګل نن مړاوي شو ماما جی اللہ پاک ماشومانو سر ڈیر مینہ کئی تمور دے غیق بزے پا قبر کیوں دے کئی بچے اللہ تعالیٰ لوے بچا دے حضرت دوارو جہانونو مالک دے هغه چې څه غواړي هم هغه کېږي هم هغه کېږي بابا مال دې ګډې روړه آب سه تا ما څه ویلو کنه نن ما خپل ګلالۍ بچیلا ګوټې راوړه
سکندرا نن ته خالی لاس را نغلی کنا نندی نندی زمالوړل ګډه ګډه روړل کنا مال رختل ګلاره پارا ګډه راوړل مال راوړل مال نن بیا ورشا ورشا خپل لورل تا ګډه په خپل لاس ورکا ورشا سکندرا خیر خودی کنا زسوم ظالم دارم رو سامی چه ما ده خبری لور پرواو ما نکر اگه دیر سخت نا جوڑو اما ما داکتر لبولو بلا اوست دی رو سنگدا اوست خوب آگه دیر پسا کن کی زمانا خبشو صبر کو سکندرا ستارور دا اللہ مانتو اغواغشتا زیوالی نو جدوالو برابر شریکی میں سکندرا خوب دا اللہ باپ کا کارون کی سوک سے ویلی شی دا خدا اللہ خپل قانون دے دا زم ونم دے لوبا زما معشوم لو کما چھ پما بن دے رسیا تا کرانا لای دا باہر دنیا نو لی دلے سر کے پٹی دے د مرگ مخصوب نویشی سکندرا دا خو مقرر روی خو بس اللہ دی تعالی صبر در کی بل شوٹنگ والا دے سخ غصو اوی کنن زمانگ شوٹنگ در آنا گئی کمی چھ منگ پینزہ لکر روپے اڈوان در کڑا ومانگ واپس رو لے گئی که یو رس شوٹنگ ونشی نسا قیامت برا شی زو خو شوٹنگ لے بالکل نزما اور ڈائریکٹر سے تم دا شوٹنگ پیک اپ کا کینا چھ روپا کینا اورا تو شوٹنگ لے لانا چھ دستا کاروبار دے او بیا
ما سرم په بینک کې لسته ګروپې نشته چې زه ستا په جټه کې کوم. ډېر بد دی وکړه سکندره، ډېر بد دی وکړه. پوله پټه بینک بیلنس هر څه دې توړه کړه. او نن دې د یو جوارګر خپل لورم بیلا. ډېر ظالم پلارې سکندره، ډېر ظالم پلارې. تاسره دومره وخت هم نه و چې خپل لور دې ډاکټر لا بوتلې وه. و ظالمه، لوڼه خو خوږه مېوه وي، مطلب دے سکندر خان لا مرن دے جون دے دے اس بندو بس بہو کی اگر کم سے انتظام کی اگر یو گاڑی دے او یو بنگلا او بنگلا خو باغ نه خرسي هغه دغه بچو امانت دي. مشره زما د بچو با الله مددگار او بیا زمونږ د عزت نه بنگلا خو خوګه نه ده کنه. سیمشه څومره پیسې به پکاري؟ کم از کم بس زوس لکا پکار دی فلم ڈیلیوری دا پارا. بس ٹھیک دا دوستما داسې سوکو کو رسی زما دا بنگا واق واں زما بسی بتا رغی پوری پاگی کی اسی کی تر سو پوری چی ما زان لا بل کور خم نہیں کھا. ما ده خير لازم
زمونږ مشرانو دا فیصله وکړه چې تی زمانه یې جوړه کړې وي. زخمی غواړي چې اوس په دې ښار زه تاره طلاق درکړم. چربمستا اثر جوړ نشی ستا خو خدا چې دا بالا خانه آبادول غواړي که بربادول غواړي موږ له ژوند راکول غواړي او که په ژوندوني وجل غواړي. سکندر ته چټي ورکول پکار دی ولې چې اوس د دې قابل پاتې نشو سلام کی چل سے تپوس کے دما مانا تپوسو کا مشوے خیر ہو جائے گا نا دروازے شوٹنگ پاتے دی پیسیم نشتا دی دا بقایا شوٹنگ باخر سنگ کی گی اور منگسرم پا بینکی جو روپے نشتا دی دیکھو زمام خالی شو بس تش چی بکرا سر پاتی شو نوز بسی چل کی گی کدا دو روز دی شوٹنگو نشو نو فیلم باخر سنگ ریلیس کی گی سمرخ فیلم جور شوی دی چولے گی تبایی بو کی ما سر خویو گاڑے اور یو بنگلہ پاتی بس بد خبر ادا چت دا گاڑی خرچ کی نو ولی پیدل بکر جسو چی فیلم ملے گی نو گاڑی بوالی سکندر با بغیر گاڑی نہ پاتی کی گی رستما وش گاڑی خرس کو دا شوٹنگ ارینجمنٹ کا گاڑی کا لو نا اب اس پہ گاڑی کی پراتی جی خدا جب از روم اس لار سے لگ سات خو کی نہ کنا خزی چیتا زبرزا اللہ پامان کروڑوں مالک لکھن روپے دے بینک کے پرتے زمانے دے زیاد پولا پٹھے
هر څه دې وسوسه ور دې ورته ورته کو صرف یو بنگله در سره پاتې وا و ظالما هغه دې خرڅ کړه ته یې فکر ما کوا فلم می تیار دی او سبا ریلیز دی یو بنگله سه چې لس بنگله به واخلم و دا فلم څه پته لګي سکندر خانه د جواره دو دی یا تخت یا تخته خو ته تره زویه مې زړه مې در باندې خوږیږي ما ته پته ده چې ته د کم ټینشن نه غږیږي زه دې دومره خوښ نه یم چې په ما دې زړه خوږیږي ستا سره د خپلې خور غم دی په هغې دې زړه خوږیږي او سکندره تا له خدای خور نه در کړې که خور یې در کړې وه که نه او هغه دې واده کړې وه او په هغې باندې ستا وخي ظلمونه کول نو ستا په زړه به څه تېرېدل ه چې په کومې دنیا کې اوسېږې که نه هغه یو مطلبي دنیا ده له هغه ځای خلک تا ته سلامونه نه کوي ستا نوټونو ته سلامونه کوي او په کومه ورځ دی چې جیب خالي شو که نه نو والله که څوک نږدې هم در شي اوس هم وخت شته سکندره خپله لار بدله کړه خپل کور ته وګوره خپل د ګل په شان بچو ته وګوره ظالمه خپل ځان وپېژنه یا الله چې زما د لور دا فلم هیټ شي پوره لس دیګونه به پخوما چې دا فلم هیټ شي کنه نو پوره لس ګډان به قربانو ما بس تاسو ټول ولا قرباني ورکړي ولی سو شو د څه خبرې قرباني فلم سوپر دوپر فلاپ شو پیسې ټول اوبو وې وړا د کروڑونو فلم فلاپ شو دا خو ډېر بد شو چې دا فلم فلاپ شو دنیا ډیره مطلبی ده خو نن نه پس به تا ته خلک سکندر خان نه سکندرې وای سکندرې ¡Gracias!
اوس خو هېر سم پاتې نه شو دا هر څه برباد کو شوٹنگ ڈسٹرب کو خیرات در نہ کما زکہ چیز غریب او کنگال انسان نشم برداشت کولی کما خبر وارا سم ستا دلاس سلیل شما ستا دلاس خوار وزار شما او نن چیز غریب شم تما تبی چی زتاڑو بیجر منا تا تبی تا تبی ما تا تبی سم آغا سکندر ما Thank you.
تاسو او دنه څنګه راغلی کوردی واسو دې ذکر دې کونا چې دا کو مسکانا د موږ نه کان دی ما کواس ما کوا دا کور سما د خوند سکندر خان کور دی سهلا
نصیب کیچی دغری لیکلی وی آغا ام دغه سی پتو رش په باندې در پدر گرزی چا در پدر گرزی او دغه کوره ولې نو وته لالا مون په خپل خو خنا مون خو په دکو دکو دغه کوره خل کو روخ کلو ماجی مال دې سکول بستم را نه کلا او لالا لالا او وی زمانه زما دلور ګډه واغشتلا او وی سره خو زه بیا ګورم خو فلان تاسو را دې ما ځي نه لالا ستاسو کور زه پسر ډوله کې راوته اوس په دې حال کې څنګه کور ته واپس نشم تللی او بیاسم زه په هغه ښځو کې نه یم چې د خاوند نه مرورتیا نه بس مور پلار کره لاړ شي او یا رونو کره لاړ شي و خورې دا ته څنګه خبرې کې نه لالا تا خور یوه پوښتنه ده او زه په خپلې پښتو ولاړ یم خو د خورې که ته په خپله پښتو ولاړې نو بیا دا رور دې نه مجبورې رخصانی تلا تیار شو بینی ترونی زما طبیعت ٹھیک ندی با نیمه جوڑا وا ما تا پتا تا چستا طبیعت والی خراب دی خود تا چی دا چای انتظار که کنا اگه بس دل تا نرازی اگه برازی ترونی زکا چیز اگه سر دیر مینه کوم دمیل دا مینه کول ایس حق نشتا دی دم مینه کئی خو صرف او صرف تا تماش بین جیب سرا تماش بین سرا نا ما تا تا مخ کی میلو ترونی چې سکندر تماش بین نه دی او ما تا ته سوزل ویلی دی چې ته یې وډمی او ډمو سا ته ګمرګانو په ځای په خپل خو کې د شرافت په ځیبو نه ما چوا په خپل سر د شرافت څادر خو نه مینا
پل وی وی محلو کی تجوان تیرو لو خوبو نمو مینا ضروری دم صرف زدی د پاری چله تماش بی زره خوشالی تاغی پل جون نشتا ته وی دمی جون ته گونګان اشرف او ته تماش بی زره خوشالی بس وا ضروری قربان شندنا اغلا کمی میندی چخ پل بچو سر ډیره مینا کای خو زما جو سر نا پیسو سر مینا کو پیسو سر فالتو کسان سے دلتا نہ برداشت کو اسلتا رستما سما بچی جاتے ہیں رستما تا تبے اگر ریوہ سے پتی کو رستما تا دے خون اکل رستما تا دے خون اکل چلار دا نشی دے پا دیکھو دکھو دا دیکھو را بارو باسے سما پا پیسو بانے مو تا بارا خانہ جوڑا کرے با نن زما سره پیسې نشته نو تر څه وې چې دې په دې خوده دې زنه وباسي ستاسو دې کې د خود غرض انسان سره داسې کول پکار دی تا د خپل خزو بچو فکرونه کو نو مونږ ول ستاسو خیال ساتو رخصه دې زنه هیڅ ضرورت نشته ګورې هیڅ ضرورت نشته زه به ورځ غلط بیا راځم او ستاسو سره به یوې پیسې انسان یوې پیسې تروری دا شور دسو بچی یو لیونی راغلو لاړو دلتنا ورا Yeah.
ناوړې دا خبره کې دې دی لاره خدا راته وای چې زما خدای زما ماشومان چېرته دي ستا ښځه ماشومان ستا ښځه ماشومان ما سره دي ستا سره دي چېرته دي څه یو ځل راته وخت دی لاره یو ځل تو بابا دے رہے موقع دلاوڑا سو رہم بتا رہم حکم نا تد رہم قابل نہیں تو خواہ ظالم خاون دے چٹو لمر دے خپلا خزا پس رو ستر کو چلو لے دا تو خواہ پیرے مبلارے چھے پخپلو بچو دے براہم نو کرے وہ چھے ہر چادہ باندے دا پلے کور دروازے بند پرے اور در پا در شے نوز دا خزو بچنا آیا چھو دلاورا مات لاس ہمیشہ پلے غالے لرازی زستا سودا ٹھولو مجھے نیمہ یا خمی پخ پل لاس پانی وجہ اور یا ماسلہ ماسلہ زمان خزاو بشی میلاو کا دینا ورہ زمان خزاو بشی ماسلہ میلاو کا کنا ستا پستر کو کیوخ کی نشم دی دے ورشا ملاوشا ستا ما شمان او خزا دی آغا مخامخ کور کی دی ورشا شکر دے چتا سو ماتے میلاو شو
لیکن زبا در پدر تاسو بسی چرتا کرسید دا خود اللہ دلاور لجنور کی چی غدلتا پناہ راکا کہ دی بچو سر بزا چرتت لما دا ہر سا زمان دلہ سو شکر دی زمان دلہ سا دور مرد تر دلی تو تامانی میں ظلم نکڑی دی دا کور بار خیال میں دے ساتھ لے زکر اللہ تعالی زمانہ زمانہ زر ٹکڑا ہے زمانہ زر ٹکڑا کلالہ زمانہ وارمیستا دا خود خودی تعالی خودی تعالی مرضی دا کن انسان خو بے وسہ دی ہے سب نے شکولے خو سکندرہ بس افسوس تری خبر دی چاہ سالی مانو مال زما دلور گڑے مرانا کلا We'll be right back.
خبر ہی نہ بابا زما خور ال تے آواز دا مام بس پن کفن کی ودو کچ زخل خور ل لارشم اغه سر کینم اغه آواز یریگی زما غلط ل غوارم نہ بچی نہ تا سے خبر ما کو بچی ستار پار خوز جو دے یم تا سے موایا تا سے سنا ما کو دے لے دے پارٹ تا جو دے ساتھ
خبردار انسپیکٹر صاحب دا هغه فراډیانو ټګان دي چې د ډیرو ډیرو کورونه وران کړی دي د دو راپورټ ما ته ډېر مخکې میلاو شوی و خو نن ایله دوی ماله په ګوتو راغلل راتلم خلیشا اوس ما سره چې ته ما په سره راتلم دا خدای زالمه ودا خدای زالمه تاسو خو زه ته په برباد کړم ته مینه په چا کې دې داسې ګیر کړم چې ټول ځای دا پوره پټه بیگ بیلس هر سمه په تا باندې قربان کړم نن بدی تا مخ پتاس اور سے زم پتاس اور سے زم چ بیا ولا پلوسن پس کرو ٹو باندے تے بچا کو نہ سے دے پتہ پتہ رہا تا تا پتہ چلا سدی تا تیزا دی تیزا شکر باسم چستا جوان میں تخلاص کی دیش
کی دیشی چی اوستاد چا دا کور میرمان را جوڑا شی میرمان سخو پا دینا پویگم چی دا ترور پا مرگ افسوسو کما کستا خبر تا ہر کلی ہوئے Thank you.
چلا ڈاکٹران سو وی ज़माका राशि
د تور ستر گنا دلری کاپ چکی د گلون نازکی رنزور دی کلام د گلون نازکی رنزور دی کلام د تور ستر گنا دلری کاپ چکی د گلون نازکی رنزور دی کلام د گلون نازکی رنزور دی کلام دمنی او عاشقان یو مونږ پیاو او بل قربان یو مونږ بنی د محبت یو مونږ ژوندې په محبت یو مونږ ژوندې په محبت یو زکا دمنی نوم پټول جهانو چته मीना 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 पति दुनिया जनत जनत मीना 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 पति दुनिया जनत मीना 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 पति दुनिया जनत जनत मीना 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 पति दुनिया जनत شکر دے گنا چیز بخ پلو خو بان اور اغم صرف اور صرف ستا پوچھ سوری زما خاون پسی لگی دلی ہسپتال کم تبی اوس دل دم راغلی اخیر تو غواری سو زی سوری نا انسانی او پسی نکی یو ازرم لرم خواہ نستا دا زڑو اخیر درزی بیچارا پارا دا تو تخپل خاون نتا پوسو کا سکندرا تو رجنی پی جنی دیر خیلی پی جنی دا حاغ سورے دی چرتا چی بما پناہ گیستا دا حاغ بازار رو نختے چرتا چی ورز شپا وشپا ورز بی خواہ نتہ دا ہاغ بازار پیداواری تکم بازار چ لگا لگا شان تے لمبم تے شرف خل کو کورن اس وجے ہا تو تا ہاغ بازار پیداواری چرت چی انسان سر نہ طاقت دولت سر میں نتی گی چرت چی تے وفا پسے بارے بھی وفائی ملائی وی گی چرت جی انسانیت رسوا کیگی او تے گوں گان پر شنگار دا سکھل کلی ونی کوے بس کا گن منے بس کا کھلے شر کا پریگ دے سکندر چوبئی تا دے دے زلا آواز تے او بیاسے چرت چوڑ لگی او ماغز سوزی اخر تے دل راگلے جے تاسو نے معافی غخت ولا راغلی ماں تاسو قربر بادول کی سمام لاسو
ستامر گتیا موکا خو ستا خز سر میں ڈیر ناجے زکڑی مادا دیدہ زیا غشتو کوشش کولو خو مانا دا ہیرو چھ زیا و ڈمیم ڈمگڑی دیشی خرسی دیشی خود یوی شریفی کو رنے انگور نشی جوڑی دی مجھے تعالی معافی غواڑم چرم نشی معاف کولی چرم نہ کچھلے مات نن معاف کی کنا بیا بیا وڑا مپاسی او دچا قرب بربادائی بیا بیا معافی طلب دار جوڑی گی تیا وڈا میں او میا وڈا مپے خزو سے وڈا میں نیم پچھو دنے رہا لمڑے جوڑ دے مات میں کلاہ گھنگو گان چھ سماد اکو بیڑے چوڑی شو ہوئی جس تاسو دے دنیا نا دیر اللہ رے روانے چرتا چھ بس اما پلمن لگی دلی شو داغونا چاہتا نخ کاری مان غلط تو دم تو بے غور نہ رکھی تاسو خوز ماخ نکڑ ماخ خوز بخصل جان پک پلم ماخ میں کما لار بشم زدی دنیا نا لار بشم دتنا پرے بدم دا دنیا سکندرا تر نن پوری صرف او صرف صرف او صرف تو یہ ویڈا میں پسر باندی تا حیاء سادر چولی دی خو نن نن بھائی وغزاب تا یہ ویڈا میں پسر باندی تا حیاء سادر چھئی او کچھر ماں دا سے انکل کنا ندا خبر بس ثابت شی چیئے وغزاب تا یہ بھی خزد دشمن دا نن بس تاب دس رنخ بلا بلا دس لمولن تلا په مونږ باندې سپره راوستو نو ته پکې بیا خزان راولې او بیا رخصانی رخصانی خو ټول عمر په سرو سپینو کې تیر کړی دی د دولت په امبارې وخت تیر کړی دی اوس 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 خو مونږ سره هیڅ هم نشته ولې د سکندر اب مونږ سره خو هر څه شته دا
دادو گلناب زمون دا ٹولا نلوی دولت دی او بیام پختنی خزی خپل کور خپل خاون او خپل بچی دا خپل ٹول عمر سرمایه گنی او دا حیا پا سادر کی خپل ٹول عمر دا خپل خاون پا کور کی تنن دی رئی کسینگا ما ٹکوی کنا ٹول عمر ام داسی تی رئی کنا خوری خوری تا سما خوبونه رشتیا کل واقعی چه دیوی خزم دا مقام دی چه غیر دا بازار رانا گانی نخو خی تا کور پشار دیواره که دی پا آیا که جون تیر کی مینا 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 پتی دنیا جنات تے جنات مینا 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 پتی دنیا جنات تے مینا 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 پتی دنیا جنات تے جنات مینا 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 پتی دنیا جنات تے مینا پتی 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 پتی دنیا جنات تے مینا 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 پتی دنیا جنات تے جنات مینا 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 پتی دنیا جنات تے